دا د مغل دور کنسټرکشن دای دی هغه وخت باندې. اوس میرا ډېر انتهایی بچک زیږي باندې همیش دا ته حیرونی چې دی دا کنسټرکشن د هغه وخت نه ون سا د اوس را سا دای تام څرنګه دای او ډېر لرې دی. حالانکه روډ چې کوم دی روډ اکی ځینې دای دا روډ دای دی سینه دا سر چکول دا سر تلل دا انتهایی ډېره دی عجیبه خبره ده. دا وکسا دا داسې کې تر سوال د غرې بالکل بیا داسې شایې لګولی دی چې نشته پته. دا د ای غره رسا دا چې کوم دی اوس ګورنمنټ چې کوم دی هغه په لګولی دو دا برې چې کوم دی خدي سیفټي چې کوم دی دا یې په لګولی دو. دا وکسا